نوی شیرونه چې بو بلا پیریان او میریان پیجنم بو بلا پیریان او میریان پیجنم غلی یم خو خپل قاتلان پیژنم وخت راله څپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیژنم وخت راله څپېړې داسې راکړې چې اوس پکې یاران او ماران پیژنم درې رنګه بیرغ چا نیولی دی زه پکې سوچه افغانان پیژنم دا څو شعرونه چې د چا درهم د چا ډالرې رسي د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي یوازې لرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي اوازې لرې رسي پټېل کې یو درزن بنګړي ماته وه تاوان یې ماته جوارګرې رسي پټېل کې یو درزن بنګړي ماته وه تاوان یې ماته جوارګرې رسي یوسې هم د ملا نه یم خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي او دغه غزل چې انګور ښه دي کجوره که انار درله راوړم ته حکم وکړه زه چې ټول بازار درله راوړم انګور ښه دي کجوره که انار درله راوړم ته حکم وکړه زه چې ټول بازار درله راوړم چای سره ښه که قهوه ښه او خوږه ښه که ترخه ښه سګرټ پسکې ملنګه که نسوار درله راوړم چای سره ښه که قهوه ښه او خوږه ښه که ترخه ښه سګرټ پسکې ملنګه که نسوار درله راوړم که غم مې په ټپه غلطولی شي بېغمه چې شپه در سره لوند کړم چې ستار درله راوړم سبا به دواړه ځو د بنوګل مازدیګري ده ورځم چې د لونګو نه جوړ ښار درله راوړم زه دې ګورم چې ته څه شې یا جینۍ مې راته مه شې زه دې ګورم چې ته څه شې یا جینۍ مې راته مه شې سر زما په سینه کې د په یو ساعت کې به اوده شې چې د زړه مرض دې نشته نو د تبې نه به ښه شې یا سپین مخې یا مغرور یو تور مخې ته واده شې ما د خوبه مه وباسه بیا په سره غرمرانه شې ما د خوبه مه وباسه بیا په سره غرمرانه شې زمونږ خو یو څو ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي کابل به بیا ودان شي نه دا دې له نه ورانېږي لړه لوګی دې سړی وپېژني ستړي کې یو سوی دې سړی وپېژني روغ لیونی دې سړی وپېژني خپل او پردی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني سړی دې هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی دې سړی وپېژني چې څوک مې نه مني نو نه یې منم چې چا منلی یم منلي دې دي که دښمني کوي نو هېڅ مې نه دي خو که روري کوي ښاغلي مې دي او خوړی مې نه شي او غپا دې کوي که پردي سپي و خو تړلي مې دي خوړی مې نه شي او غپا دې کوي که پردي سپي و خو تړلي مې دي زهر و پوی وم چې وجنی به مې چې ستا د لاسونو خوړلي مې دي ما خو قسم وکړو چې زه نه څکمه خو زه چې ته وایې جو څکلي مې دي ما خو قسم وکړو چې زه نه څکمه خو زه چې ته وایې جو څکلي مې دي دغه زوړ نظم درته وایم چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمعه خپله قیصه وکړه نو خبر یې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیصه وکړه بهر د پیزازۍ سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمعه خپله قیصه وکړه نو لږ واوره
مولا پکې د مستو مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل واغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې مننه خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چمچمک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماته بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرد پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوی نو دغه زوړ غزل درته په ترنم کې وایم او بیا بس کومه چې خوښ مې شو جو خښ مې شو په زړه باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه خوښ مې شو جو خښ مې شو په زړه باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه او دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه دا تصویر مې زړه راډکې وژاړم دا تصویر مې زړه راډکې وژاړم اوښکې د رنځو پکې پراته باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه او دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه وجنې خو اکثر سړی دا مړې سترګې وجنې خو اکثر سړی دا مړې سترګې وجنې خو اکثر سړی دا مړه باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه ستا به ګل اندامې کم اندام ستایمه ستا به ګل اندامې کم اندام ستایم ستا خو بس یوازې دا تېر باڼه دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه ماته که غزل وی منیر جانانو ماته که غزل وی منیر جانانو ای هغه باڼه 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 دنګه غړی سرې سترګې کاږ باڼه ډېره مننه ها چې کومې راته یادې وې ورته کومې رنګ دې وخلې وارخطا یې چې د زړه غل یې مباچا یې او چې په نصیب کې به د چا یې ته د سوات نه یې دروغ وایې او نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه د زهر ژوند له خواږه راکه د تندې مرمه اوبه راکه ما زړه درکړی دی زړه راکه څانګې راټیټه شه خوله راکه
او که زه درجک شمرا ما ته به دې کما خمار دې مازدیګر که چې تور پړونه دې په سر که مال دې زړه پر هر که یا په ما دې ټول کلی خبر که او په تا دې یو دادا خبر دې زړه دې چوینه دا چې لونګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې یا ربې ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې یا د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه پشرق باران دے خالی وران دے موسم حسن ته حیران دے نیم نلری مرمان دے او پلار د نیم کلی دی قام دے یا لوری پانی د غالیگی پخپو کوینا ملګرو